تاین سب سو شیونو ویدار شیف غزل سی شیونو بزمو گیمو والله دلری لری تماشا بمی که والله والله دلری لری تماشا بمی که والله لبین سا خبرم گنی نبا بمی که والله والله دلری لری تماشا بمی که والله لمین سا خبرم گنی نبا بمی که والله د پاکو مهذب خاریه کې ژوند بس داو د پاکو مهذب خاریه کې ژوند بس داو بل هیڅ هنر مې زده نه کوله شبه مې کوله د پاکو مهذب خاریه کې ژوند بس داو بل هیڅ هنر مې زده نه کوله شبه مې کوله قسم دې مورې زړه مې د هیچا مال تخه نه کړ قسم دې مورې زړه مې د هیچا مال تخه نه کړ که یو وخت به مې نه وه ګزاره به مې کوله موږ ټول عمر په مینه کې ستاسو سبق یاد کړو موږ ټول عمر په مینه کې بس دغه سبق یاد کړو ټپه به یې کوله ټپه به مې کوله موږ ټول عمر په مینه کې بس دغه سبق یاد کړو ټپه به یې کوله ټپه به مې کوله بل هیڅ شرط نه دی په خبر ستړو پریښې نه یم شاهین صاحب بل هیڅ چرته د دې پېښور ستړو پریښې نه یم کابل ته چې بلاړمه دمه به مې کوله بل هیڅ چرته د دې پېښور ستړو پریښې نه یم کابل ته چې بلاړمه دمه به مې کوله باور به مې په چا کوو د جنګ او امن سوال باور به مې په چا کوو د جنګ او امن سوال وتله بل د چا سره جرګه به مې کوله ډېره نری نری وریځ ده تماشه ده مازیګر دی نری نری وریځ ده تماشه ده مازیګر دی په لاس کې مې د باد سرګي شیشه ده مازیګر دی همغسې د باد منګي ټیکري ټولومه هماغسې د مات منګي ټیکري ټولومه هماغه وران ګودر زړه قصه ده مازیګر دی او د خپلو باباګانو په درونو باندې ګرځم خلاصې د خپلو باباګانو په درونو باندې ګرځم مردان دی اکوړې دی چارسده ده مازیګر دی د خپلو باباګانو په درونو باندې ګرځم مردان دے اکوڑے دے چار صدا دا مازیگر دے او پویر وی رزما تیرا پا غرون وارم پویر وی رزما دا تیرا پا غرون وارم راوڑے میں دزان سر نشا دا مازیگر دے پویر وی رزما دا تیرا پا غرون وارم راوڑے میں دزان سر نشا دا مازیگر دے ماخام با د باچا بابا زیارت تازریګو ماخام با د باچا بابا زیارت تازریګم تور خم د دروازه دا خجرنده دا مازیګر ماخام با د باچا بابا زیارت تازریګم تور خم د دروازه دا خجرنده دا مازیګر دی وتلا ټول خپل ته د خار خبر پکار دی اتلا ټول خپل ته د خار خبر پکار دی نور زما په خبر کې مې د مدا او مازیګر ډیر زیات دی ټول ملګرو نه مننه کوم یو خپل نه بیا کوم چې تیر ځل هم راغلی وم زستا سر غب شامل ولې شم دغه د کوالان دغه ملګری چې د خپل تن په وینو په ډېر کړاو باندې دغه وطن ته ښه تصویرونه جوړول غواړي د دې د ځوانانو دپاره ښه راتلونکی لیدل غواړي خدای دې وکړي چې دوی مناستلي یو ښکلی ځای ولري خدای دې وکړي چې خلک مهربانه شي د دې پیسې هم شته دانه چې نشته چې د دوی دپاره کتابتون جوړ شي چې دغه ځوانان راځي دی ناست وي مشاعرې هم کېږي غونډې هم کېږي سیمینارونه هم کېږي ټول پښتنو سیمو د خلک راځي او دلته دمې هم کوي شپې هم کوي ښه تصویرونه د ځان سره وي تاسو د هېواد تیرا د ښکلي وي دغه مازیګرونه دغه بارانونه دغه ورځې د هر کله راځي مننه ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه تاسو